د افغان حکومت اجرایی رییس عبد الله عبدالله, عبدالله وای ک طالبان د سولې پر بهیر باور لري باید پر اوربند موافقه وکړي نو مورې پنځمبه په کابل کې د سولې او امنیت په اړه غونډه توبول دا چې طالبان لې وی خو لا افغانستانه د بهرنيز واکونو وتل غواړي او لبل اړخ افغان حکومت سره له خبرو ډډه کوي دا دوه کارونه په یو وخت کې هیڅ امکان نلري وقته یې رسیدا وقته طالبان میګن کې کی... ما به سل باورمند دسته ما طرفدار علی صلح هستیم و یگانه مشکل حضور نیروهای بین المللی میدانن بیاین به آتش بس موافقه بکنن هم بخوایم قوای بین المللی در نباشه هم با هموطن خود بگویم که حاضر به مذاکره نیستیم یه کار با هم یک جای نمیره واقعیتش نیست عبدالله وی چله طالبانو سره د مخامخ خبر وروخت راشد له او دغه ډله بعد له افغانانو سره خبرو ته احازه شي د ویله د امکان نلري چې وسلوال طالبان د جگړې تې ادامه ورکړي او په افغانستان کې د سولره منسته شي نو موري وای ک طالبان پرښتني توګه سول غواړي لومړی د په هیواد کې اوربند اعلان کړی وخت چې مذاکرې روبروۍ په صورت وګیرې علي بسایک بین الاقوامی متحده امریکا او طالبان سره مسایل خروج یا سره مسایل گروه های تروریستی است تا جای پیش رفته ساله که میگیم امرایش امنیت ساله که میگیم امرایش امنیت سرتاسری ساله مانا اینه ای که یک گروه بیا یک چیز امضا کنه باز یک گروه دیگه توسط یک کشور یا این کشورها تقویه شوند که تا آخر باز به قتل و کشتار مردم افغانستان ادامه بدن عبد الله عبد الله پرداس محل د سرګندونی کوي چې طالبان او تل افغانستان څخه د بهراني ځواکونو پر وټولو ټینګار او لا افغان حکومت سره له مخامخ خبرو ډډه کړې ده د دا په داسې حال کې چې د افغان سولې په اړه د امریکا روسي او چین ځنګړو استاذو په ورستي غونډه کې په افغانستان کې پر تلپاتې وروند او د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ پر مخامخ خبرو موافقه وکړه